مزاد مزل سوی لپاٹ قطر زنزیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا مقصد د ژوندون سوی لتقدیر تر تدبیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا د قام خبر سوی لپر غاله تر شوالا زندان خبرون دی زندان خبرون دی رڼا د شور سوی لخبر تر چترالا زندان خبرون دی زندان خبرون دی همدا غږ رسول دی لامر تر امیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا مزد مزل سوی لپاٹ قطر زنزیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا دړنګو بازارونو د قصو سره روانه د لوټ کاروان ساروانه د لوټ کاروان ساروانه د مړاو څراغونو پلوشو سره روانه د لوټ کاروان ساروانه د لوټ کاروان ساروانه د هیلو قطارونه در پسې اوسه بهیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا مقصد د ژوندون سوی لتقدیر تر تدبیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا دستا د ملا تړ غږ ولی باغا ټپ د ملاله ټپ د ملاله د نن جوهر می خود ساتي د تورې لیاغا ټپ د ملاله ټپ د ملاله د ادم تشدد پرنګ کې رنگو ست تصویرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا مزاد مزل سوی لپاٹ قطر زنزیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا ممتاز ملالیا قد غنونه په ما ډېر دی خو چپ نه پاتې کېږم خو چپ نه پاتې کېږم که خوله زما یوه ده سوالونه په ما ډېر دي خو چپ نه پاتې کېږم خو چپ نه پاتې کېږم زه ستا غوندې مجبور یم له احساس له ضمیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا مزاد مزل سوی لپاٹ قطر زنزیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا مقصد د ژوندون سوی لتقدیر تر تدبیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا زخمی علی وزیرا